د مشاعرې لړۍ دوام لري. ورځو په ډېر درنښت په ډېر ویاړ د خانوزۍ بلوزۍ سیمې تکړه شاعر تکړه لیکوال محترم صدام مشال صاحب ته د ادبي کور کاریزاد غړی چې له موږ سره په مشاعره کې شعر خوندورې غزلې وویلې. مشال صاحب رضا مننه. تر ټولو له مخه زه د لیوال صاحب د دوی د پاڼې او د ده ملګرو مننه کوم چې دلته راغله موږ ته وخت راکړی. کور ودان د غزل له مخه یو 3-4 بیت د یو غزل بیتونه دي. خو ارشاد زموږ امید وي د شاهین بچی شاهین راوځي. واه زموږ امید وي د شاهین بچی شاهین راوځي. دلته د هر قبیل د مشر زوی خاین راوځي. زموږ امید وي د شاهین بچی شاهین راوځي. دلته د هر قبیل د مشر زوی خاین راوځي. د خان بچی له خان پیدا دی تمه ولې ساتي. د خان بچی د خان پیدا دی تمه ولې ساتي. د خان بچی له خان پیدا دی تمه ولې ساتي. له توره تور له شنه شن له سپینه سپینه ولې. واه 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 ډېر ښه. واه مشال صاحب واه. د خان بچی له خان پیدا دی تمه ولې ساتي. له توره تور له شنه شن له سپینه سپینه وځي. فقیر صاحب زما د کام د مستقبل تیارې په سترګو وینم. زما د کام د مستقبل تیارې په سترګو وینم. زما بچی له خوبه خلاص نه دی ماشین راوځي. زما د کام د مستقبل تیارې په سترګو وینم. زما بچی له خوبه خلاص نه دی ماشین راوځي. او دا ریاست دا پارلمان او دا قانون د بل دی. دا ریاست دا پارلمان او دا قانون د بل دی. زما د پاره بم توپک له هر عین راوځي. دا پارلمان دا ریاست او دا قانون د بل دی. زما د پاره بم توپک له هر عین راوځي. راګرځم د غزل او خاطر ارشاد انجم سوی بله ولاړه وي چې خلاص سم له یوې ستړي. بله ولاړه وي چې خلاص سم له یوې ستړي. بله ولاړه وي چې خلاص سم له یوې ستړي. پر وژو بار وړم د تمامې زمانې ستړي. واه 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 ډېر ښه. واه ولاړه وي چې خلاص سم له یوې ستړي. پر وژو بار وړم د تمامې زمانې ستړي. تر سر یې ورسوم بیرته یې له سره کړم. تر سر یې ورسوم بیرته یې له سره کړمه. تر شمار وتلي دي زما لکه تسبیح ستړي. بیا ووایه. واه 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 تر سر یې ورسوم بیرته یې له سره کړمه. تر شمار وتلي دي زما لکه تسبیح ستړي. او زه د قربان سم له دې غټو غټو سترګو نجلۍ. زه د قربان سم له دې غټو غټو سترګو نجلۍ. غټو غټو سترګو نجلۍ. تل مې په زړه کې دې ساتلې دغه دوې ستړي. واه ډېر ښه. واه مشال صاحب واه. قربان سم له دې غټو غټو سترګو نجلۍ. تل مې په زړه کې دې ساتلې دغه دوې ستړي. کام د کتاب واخلي له دې تورې بلا به خلاصي. کام د کتاب واخلي له دې تورې بلا به خلاصي. کتاب کې لاره شته د تورې تاریکې ستړي. کام د کتاب واخلي له دې تورې بلا به خلاصي. کتاب کې لاره شته د تورې تاریکې ستړي. هوس نازک سپین بدن ښکلي حسندارې پیغلي. هوس نازک سپین بدن ښکلي حسندارې پیغلي. پرمختګ څنګه وکړو حل دې شي دا درې ستړي. هوس نازک سپین بدن ښکلي حسندارې پیغلي. پرمختګ څنګه وکړو حل دې شي دا درې ستړي. پر وطن سر قربان کړم دې لره راغلی ته. پر وطن سر قربان کړم دې لره راغلی ته. الله دې راوله خوله راکړه ښایستې ستړي. پر وطن سر قربان کړم دې لره راغلی ته. الله دې راوله خوله راکړه ښایستې ستړي. له بې وسۍ سترګو کې وینم د باتورو اوبه.
له بېوسۍ سترګو کې وینم د باتور اوبه دلته سرې وینې ثابتېږي په خبرو اوبه له بېوسۍ سترګو کې وینم د باتور اوبه دلته سرې وینې ثابتېږي په خبرو اوبه ای باشعور وطنونه باندې شنه آباد کړل ای باشعور وطنونه باندې شنه آباد کړل خپلې مو نه کړې د خپل سین موږ بې شعوره اوبه ای باشعورو ای باشعورو وطنونه باندې شنه آباد کړل خپلې مو نه کړې د خپل سیند موږ بې شعوره اوبه او د زورورو تر اسمانه رسایي کېږي خو د زورورو تر اسمانه رسایي کېږي خو په لوړه نه ځي د کمزورو او مجبورو بیا وایه د زورورو تر اسمانه رسایي کېږي خو په لوړه نه ځي د کمزورو او مجبورو سره لمزکو یا قبضه کړل کم ظرف دلته سره لمزکو یا قبضه کړل کم ظرف دلته د یتیمانو کندو منډو خوارو برو اوبه سره لمزکو یا قبضه کړل کم ظرف دلته د یتیمانو کندو منډو خوارو برو اوبه او شعر دی چې بیدار صاحب غم به غلط سي درد به هم سي تر سحر راکم غم به غلط سي درد به هم سي تر سحر راکم بس که رواسی لږ تر لږه د انګور غم به غلط سي درد به هم سي تر سحر راکم بس که رواسی لږ تر لږه د انګور صدامه خپلې پښتنې ور باندې نه ورکوم صدامه خپلې پښتنې ور باندې نه ورکوم وایي ښکارېږي په مرۍ کې به د هورو اوبه خپلې پښتنې ور باندې نه ورکوم وایي ښکارېږي په مرۍ کې به د هورو اوبه لیوال صاحب ارشاد د کامران خوشحال غوښتنه ده ارشاد دغه غزل چې ده د سعود منګش د نظم پښتون کافر دی په ردیف کې ده په خپل حق پسې مجبور پښتون کافر دی په خپل حق پسې مجبور پښتون کافر دی د پښتون کام هر باتور پښتون کافر په خپل حق پسې مجبور پښتون کافر دی د پښتون کام هر باتور پښتون کافر دی که خبره چا د جنگ په خلاف وکړه که خبره چا د جنگ په خلاف وکړه وروره بیا خو نو ضرور پښتون کافر که خبره چا د جنگ په خلاف وکړه وروره بیا خو نو ضرور پښتون کافر دی د پښتون غوښې خوړل مسلماني ده د پښتون غوښې خوړل مسلماني ده پښتون غوښې خوړل مسلماني ده که یې وخوړی انګور پښتون کافر دی غوښې خوړل مسلماني ده که یې وخوړی انګور پښتون کافر دی او جنگ پرسته ملایان ټول جنتیان جنگ پرسته ملایان ټول جنتیان دي امن غواړي خو منظور پښتون جنگ پرسته ملایان ټول جنتیان دي امن غواړي خو منظور پښتون کافر دی پنجابی بیانیه تور روا ده مسلمان دی ډک له نور پښتون کافر دی پنجابی بیانیه تور روا ده مسلمان دی ډک له نور پښتون کافر دی او غمزپلی سوله غواړي را روان دی غمزپلی سوله غواړي را روان دی پر بچانو باندې بور پښتون کافر دی غمزپلی سوله غواړي را روان دی پر بچانو باندې بور پښتون کافر دی د پردۍ ژبې لوستونکي معیاري دي د پردۍ ژبې لوستونکي معیاري دي پر پښتو ژبه مغرور پښتون کافر دی او صرف له جنګ څخه امان غواړي صدامه پر غربت باندې مشکور پښتون کافر